امونګه درې وانه ماشومان یتیمان یو زما مور کونډه ده دا یاد ساتئ چې سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ په مسجد نبوی کې ناستے په مسجد نبوی کې ناستے ہوں کم زگیتا کم استنی تا کم تکیا تا چې نبی علیہ السلام ډډه وهله او دا غین رسته او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ډډه وهله په جمعات کې مقصدنی ته ناستے او بده کې ماشومه یو درې ماشومان رالی په دروازه باندې رانه او تیرالی نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناستے درې مورز د چی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د دنیا نه تللی دی درې مورز ده دا هغې وفات شوی د دنیا نه تللی دی نو بیا مسلمانانو حضرت امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ کو مشر جوړ کو چې کله امیر المؤمنین عمر بن خطاب خلیفہ شو نو د هغې د خلافت درې مورز ده او یو درې ماشومان رالی ماشومان را روان دي په دروازه کې ودرې دي د جومات عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ له اجازت ورکول بچی راځی چې رالی نو ورته وایي ته څوک یې حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته وایي ماشومان وایي ته څوک یې هغه ته وایي بچیا وایي زه عمر یم عمر وایي د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نه رستو ته د مسلمانانو مشر یې وایي او زه مشر یم وایي ښه ته مشر یې درېمه ورځ ده چې زما مور جاړي زمونږ کور ته څوک نه دي راغلي الله اکبر درېمه ورځ ده چې زما مور جاړي او کور ته هم څوک نه دي راغلي نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته تپوس کوي بچی ولې ستاسو کور ته به څوک درتلو وایي ستا نه مخکې چې کوم خلیفه و ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ هغه به زمونږ کور ته روزانه د مازیګر نه راتو نو مونږه ګډې ساتلې ګډې او مونږه درې واړه ماشومان یتیمان یو زما مور کونډه ده زمونږ د کور نه بهر یو ځای دی په هغې کې ولاړې نو هغه د مسلمانانو خلیفه به راتو زمونږ هغه ګډې به یې راولوشلې او بس څه شوده به یې مونږ له په بازار کې خرڅ کړه په هغې به مونږ د کور نور د خوراک څکک سیزونه راوړه او څه به یې لاله راکړل نو په هغه ټایم باندې به مونږ وڅکل نن درېمه ورځ ده زما مور په پرده کې ده اخبار ته راوتی نه شي او جاړي زمونږ څوک نشته دی چې زمونږ ګډې راولوشي او مونږ له شوده راکړي الله اکبر څوک نشته دی درېمه ورځ ده دقه شانې ناست یم نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً را پاسېدو او بس په دې مخ باندې دا اوښکې رابهیږي په دې مخ مبارک نه دې ګیرې ته او دې ګیرې نه دې ګریوان ته ځي او ماشومان یې مخکې منډې وایي هغو خو خبره وویکله هغه ماشومان وي د څه نه څه خبر وي مخې ته منډې وایي او شاته پسې ابوبکر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیز تیز روان دی نو په لاره کې ولې یو صحابي مخې له راغی ورته وایي عمره ډېر تیز هم روان دی او په دې سترګو کې دا اوښکې ځي راځي دی ګریوان دی لوندې په اوښکو عمره دا ولې څه حادثه شوې څه وجه شوې ده نور یې ول څه جواب ورنه کو خو وایي دا جواب یې ول ورکو قاري صاحب وایي حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مونږ ته ډېرې مشکل لارې پریخي الله اکبر ډېرې مشکل لارې راته پریخي دي ډېرې مشکل صحابي ته تپوس کوي وایي څنګه نو بس وایي هغه د دې کونډم د غره په لمن کې د دې ګډې م رالوشلې دي او د دې ماشومانو له شودم په بازار کې خرڅ کړي دي دا خو ډېرې مشکل لارې دي ابو بکر صدیق ستا عزت او عظمت ته سلام نو اسې عرض مې دا کوو دا د مسلمانانو خلیفه ګانو دا د مسلمانانو مشرانو دا امیر المؤمنین عمر بن خطاب او دا امیر المؤمنین خلیفه بلا فصل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چې دومره د خلافت دومره غټ بوج په 22 لاکھ مربع میل باندې عمر حکمرانو د دې باوجود هغه د کونډ څومره خیال ساتي د یتیمانو څومره خیال ساتي نو دا چې د دې نه مونږ له یو سبق اغستل غواړي او هغه دا چېره په چم ګاونډ باندې مونږ نظر واچوو ځکه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا اعلان وکړو چې څوک د چا خپلې دوه نونۍ خپلې او د هغې کفالت وکړي خپلې دوه نونۍ نو نبی علیه سمدستي دا دوه ګوتې اوچتې کړې چې زما سره په جنت کې یو ځای ولاړي نو یو صحابي په محفل کې ناست دی هغه ډېر زیات خفه شو نبی علیه سمدستي تپوس وکړ ویل دا ولې خفه شوې په څه باندې ولې خفه نو ویل د الله رسول زما لور یوا ده الله اکبر زما لور یوا ده کاشکه زما هم دوه نونه وای او ما یې تربیت کړی وای او ستا سره په جنت کې یو ځای ولاړ وای نو نبی علیه سلام ته وفرمایل چې د چا یوه لور هم د هغې تربیت وکړو زما سره په جنت کې داسې یو ځای ولاړي او بیا په خصوصیت سره د یتیمانو چې چا د یتیم کفالت وکړو زما سره به بالکل یو ځای تاسو ته پته ده بالکل یو ځای څه مطلب دی چې زما سره به یو ځای چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په کوم تخت باندې او په کومه کرسۍ به چې نبی علیه السلام ناست دي په هغې باندې به مهر لګېدلی او دا عام امتی دی اگر چې د یتیمانو کفالت یې کله د دې په دې کرسۍ باندې به مهر نه وي بس دقه فرق دی نور به بالکل نبی علیه السلام ته نږدې
څوک چې د یتیم کفالت کوي نو په دې کې یو خوش خبري ده زموږ د یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه د خادمانو او د کفیلانو لپاره او څوک چې د دې سره تعاون کوي په خانداس کې ګوري الله رب عزت دې د تمام مسافرونو ټول مشکلات حل کړي څوک چې د یتیمانو سره په کم ځای کې تعاون کوي الله دې ولپاسخ ځای کې په کار راولي جزاکم الله خیر.